اي ام كي مينو اوفيسر اوفيشال اوفيشال تيدلي كومنت دو داتا او مينوهان لك كومنت کړی دی وای چې صحیح جواب دی ورنکو کنه ها نو بس دا جینا کې را باندې دا سې روان روان شاتونه وای چې مونږ نه لاري کوسې خلاصي کی کنه او دا ویډیو ته ګورم رب دې زمونږ د کور تنور کا سحر سحر دې په مورې و حمله سنا په مورې لاس وای کنه دې له ځواب جواب ورکو لاره کوسه د سړی نه خطا کی مونږ ته په مورې لاس هم نشو دد په مورې دې کله شو ټول لاس له سوزولي ری کړی وای اوس مدار لگا سانو ګورما اوس مدار ته سانو ګورما څه دا که سړی نیول غواړي الګا.